نن مجا مربط بیٹنی قومی تحریک مشر او دا دی نیشنل اسمبلی یعنی 41 دی تحریک امیدوار انعام الله خان قید اتخیل و دری چی حضر سلیو مجا او دی تحریک کاز یو دا او مجا دیو بل سپورٹ کرده دا مجا دیر خواهیش و چی تحریک مجا مکمل یو بل سپورٹ و نکوی او بارال دی تحریک دیر میرا بانی دا بالخصوص دی تحریک مشر انعام الله خان سے او چې هغوی دا فیصله وکړله او یقینا دی چې انعام الله خان خپل کوششونه هم وکړ چې نن موږ د بیټک چې موجود یو او دی زما په حق چې وډرا کېږي او نه کې صرف وډرا کېږي بلکې د تحریک ډېر زیات ووټ تا په دې جوړي علاقې چې او په دې سلیمان خېلو چې سب ډویژن بیټن چې ډېر زیات ووټ تا نو هغه ټول ووټ چې کوم دا قومي چې د تحریک د سپورټ له وجې نه موږ ته انتهایي کافي امداد راغی نو نن موږ د دوی حجرې کې حاضر یو انعام الله خان ما سره پوشي جنګ ناست ده زه ډېره شکریه ادا کوم د تحریک مشرانو ټولو بالخصوص تحریک چیرمین انعام الله خان او بیا زما خور تربور عزیز انعام الله خان فیضات خیل او نن د پاکستان تحریک انصاف ته په دې موږ ان 41 په سیاست کې ډېر زیات تقویت ملو سو زه مشکور یم انعام الله خانه ډېره مهرباني انعام الله خان فیضات خیل زه ټولو نه اول د خپل ګران مشر شیر افضل خان مروت صاحب ډېر شکریا ادا کوم او هغې نه علاوه چې د خپل تحریک مروت بیټنی قومي تحریک له طرف نه د خپل مشرانو له طرف نه موږ خپل متفقه یو فیصله کړې چې اینی طالب باندې زه کینډیډیټ و د مروت بیټنی قومي تحریک له طرف نه زه نن په دې سیټ کې جو شیر افضل خان مروت لپاره او زه دا خپل پګړۍ شیر افضل خان په سر باندې ږدم او موږ چې د شیر افضل خان صاحب دو او موږ چې کوم مین اغوستلی ده او موږ په کومې ایجنډې باندې اغوستلی ده چې هغه ایجنډې پوینټونه تاسو ته به پته وي خو زه لږ بیا هم واضح کړم چې هغه چې ټولو نه اول اول چې کوم موږ ده امن ده هغه نه بعد د موږ بیټنی ګیس ده هغه نه بعد د موږ کرمپار پل ده د دریای کورم باندې چې کوم موږ ډیم ده کیډیټ کالج ده لکه یونیورسټي ده او د ځلې نور کومه محرومیانې دي په هغه باندې ان شاء الله دومره سره پرامیسز هم کړی دي او ان شاء الله موږ چې کوم قومي ایجنډا ده هغه موږ یې واده او دې سره زه یو شی بل چې واضح کوم موږ د مروت بیټنی قومي تحریک له طرف نه صوبایي حلقې پی کې 106 باندې چې کوم خپل کینډیډیټ ته آسټیل هغه سي ولاړ ده الیاس خان او هغه باندې موږ خپل کس هلته ده زه ډي سیټ کې ان ای 41 او پی کې 105 شیر افضل خان مروت صاحب په حق شي او ان شاء الله موږ امید ده چې ما مشر به ما د مروتو د بیټنو د چور محرومیانې دي د ضلع ان شاء الله د دو په قیادت چې به دا ختمېږي او ما علاقه به ورځ په ورځ ان شاء الله ترقي کوي.